شو خوش تیار سړی پخ پر جو بډو شنو کو وطن بکاو دالی لوګو ور راغلی دي ا د چاچ نیم ته ټوک ور اچول د خپل مال طرف 1 لک روپۍ نقد اعلان په خدای ای سړی غوند رنگ دین ددل ته ولاړ اخ له کور چې مې ځوای نه ساتل 1 لک دتا کوي نیم خان زه د ټول محفل لپاره د افغان صاحب یو شعر دا ته یو افغان چې په خپل سره درنوي هغه بل تکړه کاته درانه درانه محفل دا د خوشي مقام دا ماشاءالله وټونه کټلې سوي دي برشتو صاحب اعلان وکړو چې دلت خیل مو سره اعلان وکړو موږ به اعلان سره کوو خو دا 2025 کې به موږ اعلان کوو خو دور نه کوو پر خیر وګورو حقل پریکړه کوو لکه سیټي خلک ډیر هوښیاران دي ډیر تکړه خلک دي ډیر تکړه خلک دي ډیر تکړه دي ډیر تکړه خلک دي هو اوس خو چړې په ونی کې خو تکړه دي او وای خو کنا لګي ول کوټه کې پروتو اته تي زو ول ترغه چې څه لګي ول خدای دې تباکه کوټه کې پروتو زلزلہ د کوټه منګي دي دوه تل تکو مې نو شهر علي ما خپل کوټه د پکريای بچ خدای خو دې سل واري رنگ دي ته تي زای و ته پل کوي ول رنگ سره نن پچ مړ دغه پچ مړ دا دو دومره هوشاران دي یو لګي والو دا صفات تکو یو نو رنگ و یو تي زو په دغه بدمشي و سره لګي والو ته لمو ډیر تکړه یو جنگل تو بدرو مال تب تکڑا تو پتا لگی بھائی جنگل تراغ لو بد مرسی ترشا ہو کے من چمر پھر آ گئے مروت ودا اردو اردو قدمونه کول دای مخ چا زمرای پسې پر پټی دینار مټه ونه وخت زمری ویل دا پرې دا د نورنګ ولا د لکې ول فر چې زمری بیا او تکل نورنګ وال ته تټول او زمرای پسې نورنګ وال مخ چا بر پاور میدان نه لاړ زمری ویل د لکې ول فر ته نورنګ ګډم رخار کیږي نه نه دا خو روغ سره دا دا روغ د خود ته پته لګی د دماغ کلا کلا بیا بل نه مولای او پته ماته لګی چکل مغر سہی کلی تب بوا جے رو بل زمری ویلے چھ دا گیو لکھے وال فرا او زمری دا چھ تو قتل لکھے ول تو قتل زمری ویلے دا کما بلا دا مانو نو داری تو کو جنگل بچ رہی او زمری ودا بڑا لکھے ول تو درما کہ سرن کے زمری کو گسی لکھے ول کر ہائے زمری ویلے بک میں کسلے وا او زمری تو لکھے ول تو درما خدا دے بار بار او بڑا دل تپ زمری تر ترائے ولا کے تو وتل الله کوي والا مار ودلی ولی دلی مې نو نن مې پخپل ولیدل په زول رتول انا ورا مول رتول ته ناس تا تک توپ ته سلام او زمری سلام او تک ولا کوي ول دبر تک سلام کی خیر دی تا بالکل لکه والو ته سلامونه ما کوم ما دار نه ول و تل دی خو پښتو نه ولا مر خلا جان بشه مر خلا ته انت بشه قران دې کړه مشه غریبان خو دی دلی ورا چا چا ورا سمرا باسر لرلو سی ول پښه خورای شي سمرا باس کله خدا کمزای لری قسم دی نیم خان ها دا مې پوتې ډیر کسان ناشتي غون ټوک مې اندې پټې جو بس پزول لګیا دي دادا کیسا څو پزول چا سکه قسم د کور شي لوخه درکني خود ته ما کتلې دي قسم دا ما او کا قسم د سپا غون لوخري خود ته دادا کوي ما کتلې ته ډیر لګیا چا دا سه خستي ا ته 30 روپو موبایل یې دغه پکې دا نما سړی غلی کېږي رو په طریقې تورور ما خان ته غونډه جوړه کړل څنګه غواړې دا دې سٹاپ نه دا ته چې مخه پکې راته څو وټو راځي کټلې کې مشته پرې دو ته چې ګلا خان ته موږ چار دا ځل کوم موږ خپل سره مونږ یو نو دې پرې وا کې سات تکاو دا ډانسو پرې کې سات تکاو ما موږ بچو راخه پاسو خپه بچي خپه پاسي موږ خو دې نه خپه کړو موږ ټا کور نه یو موږ کور مخته لوي دولت غول پرځي خدائے تام خبر ادا چلاسے خاص خبر اندا داسے بنوسی چے بچائی پہ بانی بازار سے غول جوڑ لو خدائے پازل کو کنی مول دے بچائی تلا ہو کنے تا وزیر دا سے بابا کا خیر سے غول جوڑ لو خدائے پازل وکا کنی مول دے تلا ہو کنے تا
نہ عام خبر کیسا ہوں اس ماحول بچائے تو قدر چیری سپور کا پالی پتھرا پر خلاص تو ویلا بوس پیر کا پال ماؤ تلے بس پائی چاہتا ہوں بے جی نولا ماتھا سو سر کا پال اچھے در کا پال کونا میں زت لا ماؤ تلا کونا زت درمی زک کونے تا درمی ویلا ماول کونا لاڑا چھ دگا سے دنسنو کو پورا کونا زت تلے دا ورون بولے تاول بھی نہیں بولے دادا ٹوپئی بول ماتم ٹوپئی بولے کمبران خر بولے رنگ دے دا سم خدائی لکا آلے لکا اورا تو جس تو سر سپائی کو تر اگلا یہاں سے سکارے خیر نعیم خان خاموش تاسو یو تاڑے نہیں تو وہ زیبا کی سب کہوں کو تاسو بہاو پھسے کو تاڑے تو وہ یو تا جب کم مسلمانی اندوان دے دوائی زبے ہوئی دے وہی تو نہیں ماں پینزو کو مغزل ساز بغیرہ بے ہوئے او انگریزان والد کا روح نو ہوئے ماں ملگری بھائی ازبا یہاں خیری اراز بھائی جان سرکاز دوشن ہوئے کنی ہوئے او خاندہ دائی وائی زیر ایرک سلاو خمور پچا پاولو خراب ماو تلا خراب دینی کی چاپ دا سر رنگا دیگا او بار حال ماں ملگرہ دا دے پینزو کو مغزل بتاوستا ہوئی جدہ کا چواہ وڑا داسے دا نایم خانا پترنوم تخفہ کر رہا ماں دائی کو خونہ کرتا حاصل چھے نجیب اللہ خان از دی ٹولو جی مروت ہو یقیناً مروت مروت تھی بالکل بالکل مروت ہو لو انشاءاللہ ماس رغواری چیزا سے خاص کر اکرم خان جی یاد مجھ سینے اکرم خان جی 5000 راک لے قسم دی واہ دروا کن او دا دی منا مروت چھ میاں سی دا ٹیکنیک کو غزل وار وہ دا پین جو کو مو غزل دا پین جو کو مو غزل دا منا مروت چھ میاں سی سیخ پروان سی اولا پلار ابن روانی بے سوئی نیمش پکرارا دا سباب گورت لائیوے نیمش پکر را دا سباب گورت لائے گن باران وریٹھی پرنا بیارت لائے گن باران وریٹھی پرنا بیارت لائے اسن باران سرسلے دربان دیران سے کمڑائی دے پروتا خو سباب گورت لائے دادی مرا مروات تھا ڈیرا من نہ پھسے بنو سائیں جو میں یہ کہ یار بچائی تو قران کا سم تو تا خوفا تھا تو بچائی سے زون مڑا ہو زون او پھ خدائی کا سم کر کر سٹا ہوں بچائی ہو ساخ ما یعنی تے بنو سائیں کہ میں نہیں کر تو ولی لو تھی پر میں غریب دم میرے میں واس نہ ہو رہا سی جی ڈبل بیٹھ تا میں جڑ کیڑی ڈبل بیٹھ تا ونا من چرختا میخ دبرخ دم می ترخ رب دا من چرختا پختا پرختا ما زبن سایدا اوزیر پو خدا دی ونو وسطا وی کنام نا جل کای دے بو دے الوری رغلام نا پاس پین خلے او نا شاو چالی خوار علی دی نا اللہ نا ڈیرا مینا ماکڑا لیوا نا او شی مایوں وزیر سے مانی ویچے اپا بیڑا بیڑا دی جانو کا خلقو دالان کن ما بلاوا لسابون دالان کن ما بلاوا لسابون وزیر خٹاک پو پا پر دیگوار دیگو نو ساتا خٹاک خودیر مختلانا خریش انجی تا وارا والا جا سکا ویڈو پلا گیس تا کنا آل تیو دری بیاچ بالکل پاکستان وہ سنگریز انگریز سکے جو گوائر کان فوق بجے گانٹ راستا انگریز سکے نو بجے گانس یہ اس کانٹو لیگا مجھے گو رکا پر بجے گان مور ریز دو وہ سنگریز دیتا ہم اور رغیری اسے رکھ رہا ملا خاندہ سرکای آنٹ کو بے چکنا بھی وہ سرخان جی وہ سنگریز نیم دنا انگریز تا اشارہ بکر انگریز کیت گو وے نمبر بینس کانٹا پوہ پوہ
skin down. Boom, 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 skin down. Nobody can say she's got why. Why skin to where feel to why. Nobody can say why can do. Again, we want so we want we want it war. I love you. Angrez ko khapa chirana. Angrez ka skin clan. Yes, can. We want ya. وزیرو چې میدا غانا کوله سبا مل یو ز زور زور راوړل په سل ویلا په کور دې غانا پوتې تا ا میرا وړي کې کون کرے خدا دا کای یو تاره وته وای نه یو تاره وای کم خان یو دې ما فرمایش تا پرم چاته و زو نه کم خان و اتلو دلی چاته وراته ورغه بالکل تا دې ما په فرمایش زبردست دا یو کې شهر باندې وکړه دا بخامه خطه کو یو اطلاع دی ورکو ګلوخاران ماشاءالله دوه درې ناشتي زر الدین مروت ناشتا نور دوه درې ناشتي مجلس پکې دي غب شپ لګې دي خو صرف یو دا خاص پې چې په طریقې ٹھیک ته سر جی ګر رګنی کای ها کس کس لای زی دو مو دا انګریزی ما غوزنه په پېړې وته چیرې په پېړې ته ما سره مخه وا مله ګان دې چې صدا خبر کې ده کوم دا ښا نو موږ یو کری روان شو چې دا کټه افضل خان چې وښتلو وس خام خابه چې ورتللو مرسیګرایو ما ویل خدای پاکا نیکم خان ته ویل چې نه خدای دې کوړان کړل سن هغه ته خو نه روان لسی می ته وځم کو نیکم خان چې خو ویلا دا دا ډان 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 دا ته خو ما ته خان را کوم مرسیګرایو په چلم داس کروټه کې اکدم ولکد لبن په سیالي خلور کوي نا دا ته خو ځلې وناش نو ای کټ مې روخله ونا نکړې ما ته مروت زړای ما وای ما اینا یا ما دې پکور کې منډ غوښتا و د سر سالو دې په پټړو وزلې جنا چې دا ته جیته م فشار کړول ویلا به غیرت زمونو ویلا ما په زوی خیرات کړ تاسو ما سیخه پستول رو بس دروغ ما مې پستول بچا تر دې کسان دې هغه در باندې کړه برښنا تنا در باندې کړه و پر بسلا مې خو ما دې تاسو به وکړل خو ونه و مې کړ تاسو ها سړی ته زور روان شنو ما تر ولا کې مرته دې کوبان نه غلي کوبل کې نه ما څو وایو ځکه مې کې څور کړه خو سختي نه ویل ویل دومره شه دې پرې شه چیرې جمعه جمعه چې بنګونه کوا نه خدای پاک پاک شړې و اوستې چا چا غوښته ورنه پټرو پر شاده مشته خو خو وای مرمن یو غي چې نیام درا مړی مړی مو سره وخړه ما ته جیدارونی ولا مړه دروغه ما وای کنه اور دې ولا زو نل نه مدد دې دا وګړه ما وتل نه و شو سبا مړ نه کما ته جیدارونی تا ته تکلیف ته وړای و شو نه تکي و شو سبا مړ ما ته وغه مل فکر ته خیر سبا مړ پیل جام و چې مړه په جام منځو کړه به مې جام منځو وکړای اوس له فکر ته چې یو ولا کنه توانان راغلی دی او نو کنه ما او ته چې ما غږ زه نه ځوان مې ځنه جوړو کنه او ما برابر هیره وا یار چې سبا مې وزرم زارا به مې شي خو کړه چې خدای ته اعظم بیان دروخ می اخلا نور مې تیر د ځوان یوار دروخ می اخلا او په ظاهر صورت مې نور بی عزت مکړي ما د یک جهان ارمان درو خیو کوم تا چولا کې مې له کور رنګ را ولې دا در کول پیرانو ما جو پیرانو ولو او یار تا ته مې شیخ نات پر واس ما وترا اجي ګل تا خو بالې تلې وی هو یسمون نبی راو زبا شمر خل دی حاج دې مو با بیا خو پیسې ماته شمې نه خو پیسې غون ریال څه دی وروري بیا خو مشته لا خوان راکو ادل ته خداش ته وینم جوش کېدل راغه څه التچنائے حبی زمزم دا و دا خود پاک لا کرم دا تب پل پول پسکلے وی ایو کبیراو کہا بچے اب زادے کلو تچ ہاو لگے دو ایارا دقے بعد میں تور خلق ناسو میں دا پر وانا وا سیخ میں دا بان پر وانا چے بلا لکر پختنائے چے حلا نبی خبر میں کا کھلی بجنت تا ذکتور بجنت وینی وزار سوروری نیام دنا پاتا ولا گیدلا ما ویلا خدا پاکا یار ما ته دې جمعات پاتم لګې دې نه غو مې نه کا چاو کې پرو مې کړ تر لا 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 را تر لا یار ځل چا ونیو له نو مې خو چې ګول اټ ټول ولا کې دې با زپا ولا کې دې مې نه نو چې کې یو دې کړې میوزیک ته ټیم ورکو
ما یو فرمایش شروع بھئی دی ہوئی زردین بھائی یو تاڑے ہوئے ہوئے زردین تو یو تاڑے ہوئے یو دے ما فرمایش شروع بھئی دی ہوئی ہاں دی ہوئی ما خواہش ہو دا ہوئی بیا ہوئی یا بیا ہوئی بدل لو ہوئی
you
Thank you.
دوست دیجیے.